تل ډیر زیات خلک پریشان دي. د موږ سره یو مشر ولاړ دی، هغه ډیر زیات پریشان دی او هغه خپل د جذباتو اظهار سره داسې کوي. هغه سره خبرې کوو چې هغه سوي سوي کاکا بل دا خو عمران خان داسې کارونو کو چې د خدای په فضل په مور را لغړو منډلو غر کې کو تبای کو نو دا خدای دې تبای کړي.